وای ساتا ډیر زور وار نه کې ښا پلوانا اے پپ پپ هغه دای ځان کې خیا کنه چې شرم کنه ټر دای ما دې ځلو هغه وو دا کواره خو دې کې وخه ما دې هندو دای خیجی وو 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 کنه خپل خطا خو دا چرشخه قام دای خبره دغه ځکه دا وروره ښه په پښتو کښې مې ورته وویلې دا زړهشا وراره ده چې وروره لارۍ مه باروه خو چا ته یې وایې بارې که دغومره په خوله مې ورته ووي چې مه یې باروه خوله یې م راته ووهله وایي صاحب چې څه کارې زړه دې را باندې بدېږي همدغه حل دی اوس که نه زړه به دې ده وګوره همدغه حل دی الودین الودین چاچا لارۍ پسې تړلې ده هرمانا ما تلقى لك توقف على كتوقف